پیس کین اونلی کم تھرو سچ ان سو لای وازی د دغه سي جوړجاړي لخوا راتلای شي ک طالبان او د جمهوریت لوري و غواړي ناورین ختم شي یوازې دوه لارې شته یو دا چې طالبان هوکړه وکړي له اوسنی حکومت سره یوځای شي او که طالبان له دې سره موافقه نه کوي نو یوازې نه بل لارې د لیک هوکړه ده چې په هغه کې دواړه غاړي پر یو کاري سیستم سلا وکړي او د دې کاري سیستم لپاره د اساسي قانون بدلون ته کار وکړي اوس ولسمشر غنی وايي باید ټاکنې وشي نشي کولای له هیڅ حکومت جوړ کړي فکر کوي دای باید خپل دریت کې نرم شي د سولې لپاره روخانه د چموک ټول باید نرم یو ټول هیواد او زموږ د خلکو ژوند باید لومړیتوب ولري دوی ټاکنې غواړي که طالبان پرې سلا شي هنداز موږ لپاره کافي ده خو د دې کار هیڅ نښې نښانې نه ښکاري که دا کار نه کیږي نو بیا به څه کوو موږ به پر دې سلا کیږو چې ټاکنې باید وي خو که دا نه کیږي نو موږ به اجازه ورکوو چې هیواد مو په دې بدمرغه شخړه کې پاتې شي نه in that case halta ba muktul dawlas mashr ghani pa gadun tul pari we bal lari chare fikr kaw ke uzal da takano la leg da lari kege no malum ana da che bya ba kala gori you don't know when you're going to see it again the afghan people want a democratic setup افغانان یو دیموکراتیک جوړښت غواړي موږ یوازې د هغه پړاو خبره کوو چې افغان لوري پر یو جوړجاړي سره سلا شي او یو والی رامنځته شي یو والی به یو کاري ثبات رامنځته کړي چې همدا لاره به مو یو دیموکراتیک حل لارې ته وباسي دا څنګه ښکاري چې طالبان د غواړي د ومني کوس وي او که دوه کاله وروسته فکر کوي ما ته نه ښکاري چې دوی د ټاکنو ته نه ووایي ټاکنې په اسلام کې هم شته که یې دا اندېښنه وي په یو لنډمهالې یا منځمهالې دوره کې د ځان لپاره هم د کوم رول سوچ کوي کېدای شي یو ځل بیا ولسمشر شي په هیڅ ډول نه ما په واقعي څوارلس کاله تیر کړي همدا بیخي کافي ده It seems almost inevitable. داسې ښکاري د ښځو د حقونو د پرمختګ په اړه به لږ تر لږه یو څه په شاته کیږي چې طالبان د واک شریکولو یو بڼې ته چمتو شي. حتمی نه ده. دا څرنګه کیدای شي چې موږ افغانان ښځو ته اجازه ور نه کړو چې زموږ د سیاسي او ټولنیز ژوند برخه وي. دوی دی او ویبه. که وګورئ چې دیموکراتیکې ټاکنې وساتل شي د ښځو حقونه چې اوس یې وینو پر ځای پاتې شي دا ټول هغه څه دي چې نړیواله ټولنه او دلته افغانستان کې خلک هرکلی کوي نو طالبان ته به دلته د څه شي وړاندیز کوي چې هغوی به هم راتلو ته زړه ښه کوي په پاکستان کې ښځې د زده کړو ښه فرصتونه لري بنګلادیش یو اسلامي هیواد دی دوا لومړی وزیران یې درلودي چې اسلامي ځنګړتیاوې لمنځ نه دی وړي په افغانستان کې هم داسې څه نه پیښیږي څومره اندېښمن یې که د میتر لومړی کوم ډول جوړجاړی لا نه وي شوی او امریکایي سرتیري ووځي دوی یې باید ونه کړي که امریکایان غواړي ووځي او په بشپړه توګه نو دوی مسؤلیت لري ګډوډي پرې نږدي او حالات تر بدو بدتر نه شي او دوی باید په سیمه کې له لویو ځواکونو او هیوادونو سره کار وکړي چې دا کار ترسره شي او زه یې وینم چې دوی دا کار کوي خو که دوی غواړي په افغانستان کې د مې تر لومړۍ وروسته د اوږدې مودې لپاره په کومه بڼه پاتې شي نو دا کار باید د مسؤلیت له مخې وکړي په ټوله کې ورته هیله من یو که د احتیاط هیله لري که دا خبره سمه وي خو چې دلته له نورو سره خبرې کوم هغوی ډېر نهیلي برېښي ښه زه خوشبینه یم زه هر وخت خوشبینه یم زه له خوشبینۍ لاس نه اخلم بل څه راپاتې دي What else do we have?